الله رب العزت کاروبار حلال کړی دی او الله رب العزت سود حرام کړی دی. کاروبار او سود ظاهراً یو شی وي، دواړو کې نفع وي، خو یو جایز دی او بل ناجایز دی. نو دی وجې نه عزتمندو کاروبار کول دي او د سود نه او د هغه بیو نه چې شریعت د هغې نه منع کړي د هغې نه ځان ساتل دي. دې ته ویلی کېږي شریعت، اسلام او فرمان برداری. الله رب العزت انسان امتحان کې اچولی، د کاروبار یو طریقې ورته ناجایز کړې ده او یو ورته جایز کړې ده. نو جایز باندې تک د الله منل دي، دین دی، اسلام دی، او ناجایز باندې تک غیر اسلام دی او د الله نافرمانی ده. او دی ولې داسې کړي؟ انسان امتحان کې دی چې کومه لار باندې ځي او کومه پرېږدي، د الله مني او که د الله نه مني. دا مختصره خبره ده. انسان شارټ کټ اختیاروي که لانګ کټ اختیاروي، خپل ذهن پسې ځي که د الله حکم پسې ځي. انسان د الله غلام او د الله بنده دی، د الله به تابعداري. غلام او بنده تابعدار ته ویلی کېږي. غلام تاسو ګوري چې څه ګټي هغه د مالکي، چې کم کار کوي د مالک نه تپوس کوي. نو دغه شان عزتمندو زمونږ حیثیت د غلام نم کم دی، ځکه د غلام هغه ظاهري بدن او هغه ظاهري سټ د آقا په لاس کی. هغه آقا دا پیدا کړی نه او الله رب العزت موږ پیدا کړي یو، زمونږ د بدن هم د الله رب العزت را کړی دی. نو زمونږ د غلام نم کم حیثیت دی. غلام سبا داسې کیدی شي چې پیسې وګټي او مالک سره یې لیکل کړي پیسې ورکي او ځان آزاد کی، یا د روجې یا داسې بل څه کفاره کې آزاد شي. انسان د الله نه نشي آزادې دی، ځکه د تن بدن د یو یو حرکت د الله محتاج دی او الله لیکلی دی او الله ورکړی دی. خو بیا هم الله رب العزت انسان ته اختیار ورکړی دی چې څه دې خوښوي هغه کوه، جبر پې نه کوي. آقا په خپل غلام باندې جبر کوي چې یو کار ونه کړي د سره ګورم. الله رب العزت هم ګوري، خو الله د دنیا زندگی دله ورکړې ده چې دلته دې څه خوښوي کوه، اخرت کې به ګورو. نو الله رب العزت چانسونه بیا هم ورکړي دي، حالانکې د انسان حیثیت د غلام نه مخکته دی. پکار دا دی چې څه ټیم انسان ناکاره کار کوي او الله یې هم په مغه وخت کې په فرشتو باندې ونیسي او ویې غربوي، لکه څنګه چې پولیس والا سړی ونیسي همالته پرې راباندې کي. خو نه، الله رب العزت ډیر چانس ورکوي انسان ته، چاته د 80 کالو چانس، چاته د 80 کالو چانس، چاته د 100 کالو چانس، چاته د 20، چاته د لږ، چاته د ډیر. او یو زمانه داسې پیدا کړې ده چې هغې کې درته هېڅ هم نه وایي، هغې ته ګولډن چانس وایي. ګولډن چانس لکه د ماشوم زندگی د تر بلوغته پورې، په دې کې که د ده نه څه اخوا دیخوا وشي په دې باندې ورسره د سره حساب هم نه کوي، دا ستا ګولډن چانس دی، په دې درته هېڅ هم نه وایم. څومره عجیبه دی. موږ او تاسو که وړوکې ماشوم هم ورانیو کې سپېړه ورکوو، غوږ ترې راکاږو، الله ماشومانو ته څه نه وایي. نو دا ګولډن چانس یې هر انسان له ورکړی ده، چاته د 14 کالو، چاته د 14 کالو، چاته د 15 کالو، چې څومره وخت کې ته بالغ شوې. د دې درته وغلام حتی یحتلم، هغه هلک چې څو پورې احتلام ورته نه شوی، بالغ شوی نه وي، الله وایي زه بس دا درته رفع عن امتی، وایي دا زما د امت نه رفع عن امتی الخطأ والنسیان، خطا او نسیان هم ته الله رب العزت لرې کړی دی. او دغه رنګې لیونی سړی دی څه وکړو هغه هم ورته معاف دی، ټول عمر ګولډن چانس دی هغه دپاره. یو سړی اوده دی په خوب کې څه وکړو دا هم معاف دی، او یو انسان چې کم دی ماشوم دی څه وکړو دا معاف. دا ګولډن چانسونه دي، دا الله چاله ورکوي. خو چې کله 15-14 کالو ته ورسېږي وایي دا مخکې به حساب کوو، خو یو چانس پکې دا هم شته چې دنیا کې دې که توبه وکړله د بل حق دې ادا کړو زه دا هم درته معاف. نو دومره چانسونه څوک هم چاله نه ورکوي لکه څومره چې الله ورکوي. بهرحال نو حلال بکې، حرامو نه به ځان بچ کې. دې حوالې سره یو مسله د عزتمندو اکثر نوجوانان دي کې مبتلا دي او تپوس کوي، او
بچی بس هغه شاته ځي کې واچوه، هغه دلته پوزې خرابوي، هغه شاته دې شاته خالي صفونه نه دې کې واچوه. آنلاین بعضې کمپنیانې دي او آنلاین بعض ایپونه دي. ایپ یو نقشې ته وایي په دې موبایل کې ته ډاونلوډ کې هغه تصویر د سره د هغه څیز راشي، هغه چې کولاو کې نو په هغې کې ته تجارت کولی شي. نو تجارت دوه قسمه دی ما ورته ویل، یو سودي او یو غیر سودي، یو جایز او بل غیر یو بل جایز او بل ناجایز غیر جایز، دا دوه قسمه وي عزتمندو. هر قسمه تجارت کول دا د انګریزانو د هغه خلکو کار دی چې هغه الله او د الله قانون نه مني. مسلمان سړی هغه تجارت مني چې کوم الله او رسول او دین ورته ویلي چې دا کوه. الله رب العزت اکثر کاروبارونه جایز کړي دي، ډېر کم څیزونه ناجایز کړي دي. دا عجیبه خبره ده، د چا ذهن کې دا رانه چې دا ناجایز دا ناجایز. اکثر څیزونه الله مباح ګرځولي. خلق لکم ستاسو د فایدې دپاره او ستاسو د جایز او مباح کارون دپاره ډېر څیزونه ما پیدا کړي دي، لږ څیزونه ناجایز دي. د شمار په ګوتو باندې شمارلی شوي څیزونه دا ناجایز دي او بېشماره څیزونه عزتمند ناجایز دي. د ګوتو د شمار څیزونه ناجایز دي او بېشماره څیزونه جایز دي. نو دې وجې نه زړه کې دې دا رانشي دا ناجایز دا ناجایز. آنلاین عزتمندو ایپونه دي او کاروبارونه دي. په دې کې بعض ایپونه خو داسې دي لکه اوس مثلا امازون دی. نو امازون په هغې باندې جایز کار کیږي. هغه د څه پی سی ورته وایي، یو ته پی ایل ویلی کېږي. پی ایل ویلی کېږي پرایویټ لیبل، یعنې ته ځان له خپل یو کاروبار شروع کړي، یو دکان په هغې باندې شروع کړي او په هغې کې چینه نه مختلف ځایونو نه سامانونه الې، هغه باقاعده تا سره چې کوم دی د هغې سټاک پروت وي او بیا ته هغه ځان له په مختلف کسانو باندې په نیټ باندې خرڅ کې، د هغې تا تصویران ورکړي او د هغې مال کوانټیټي کوالټي هر څیزونه تا ورکړي او خلک یې دنه الي او تا ته چې کوم دی تا نه ډیمانډ کوي چې دا څیز ما ته دومره پکار دی او آنلاین تا ته پیمنټ کوي او ته چې کوم دی د امازون چې کوم وایرنګ هاوس دی هلته چې کوم ستا سامانونه پراته وي هغه خلک دا څیز تا ته ستا ګاهک ته او کلاینټ ته صحیح طریقې سره وررسوي. هغوی ته ته د هغه سړي ډیمانډ او د هغه پروپوزل او هغه چې تا نه څه شی اخیستی وي هغه او ستا د خرڅ هغه ډیټیل هغه ته ورولېږي. دا خو یو جایز طریقه ده عزتمندو، څنګه چې دکان باندې ته شی خرڅولی شي. نو یو ایپ باندې که یو سیز تا سره موجود وي او هغه سیز حلال وي، نو حلال سیز او موجود سیز په هر چا باندې خرڅول صحیح دي. په کافر هم خرڅولی شي، په مسلمان باندې هم خرڅولی شي، چاینیز باندې هم خرڅولی شي، رشین یو روسي سړي باندې هم خرڅولی شي او د هغوی نه هم جایز سیز اخیستی شي. دې کې هېڅ خبره نشته. دویم نمبر عزتمندو هغه ایپ درته وروسته ویم، پیل درته دا جایز والا سیز ویم. بعضې کسان داسې کوي چې پردي سیزونو تصویران صرف لګوي، هغه خرڅوي، ډراپ شپینګ او دغه رنګې مختلف طریقو سره مختلف ایپونو باندې د سره هېڅ شی نشته، پردي شی نه خرڅوي. لکه اوښ چې په پردي کور کې خوراک کوي، اوښ اوږد وي که نه، پردی کور هم ورته ښکاري، کور کې چې ګیا نه وي د پردي په کور ګیا باندې مش خوند وي. نو عزتمندو د دې یو جایز طریقه ده، یو ناجایز طریقه ده. نبی علیه الصلاة والسلام وایي کوم شی چې ستا قبضه کې نشته هغه مه خرڅوه. څه شی خرڅې؟ هوا خرڅې، هوا کې مارغان خرڅې، څه شی خرڅې ته؟ یو سیز دی نه قبضه کې دی او نه ملک کې نه مالک کې. بعض وخت یو سړي قبضه کې یو سیز نه خو مالک شوی، ګودام کې پروتي، د بل چا په دکان کې پروتي، تا یې پیسې ادا کړي، ستا خبره شوي، دا هم خرڅولی شي. هېڅ خبره نه، ضروري نه چې تاسو د هغه شی لاس کې موجود وي. په دکان ګودام او دغه رنګې د بل په دکان کې دی پروتي، خو چې تا پیمنټ کړی دی او هغه درته ویل چې دا ستا شو، دې ته تخلیه وایي په عربۍ کې، چې بس هغه تا ته حواله کړی چې کله وړې ویسه، دا هم ستا شی دی. ستا اکاونټ کې یو څیز موجود دی، دا هم ستا شی دی. نو د دې وجې نه عزتمندو دا به یې خرڅولی شي. خو پردی شی چې خرڅې نه تا سره موجود دی، نه درته سړي اوصاف یاد دي او هغه به تا چا باندې خرڅ کو، هغه به ته یا واغستلی شي یا به وانغستلی شي، هغه بازار کې هغه ټیم یا موجود یا به موجود نه وي، نو ستاسو یو بل منځ کې به جنګ جګړه راځي او حالات به خرابېږي. نو شریعت درته وایي داسې څیزونه مه خرڅوه. په خوب کې شیونه مه خرڅوه، په هوا کې پردي شیونو ته خپل وې. اوزګار خیله، دې اوزګار خیلو ته هم شریعت طریقه مقرر کړې ده، ځکه یو سړی د پیسې سره نشته، هغه وایي چې زه غریب یم، ما سره خپل پیسې نشته دی،
پرنسپل اماونټ ما سره نشته، سرمایه نشته چې دا هغه انویسټ کړم، نو زه به همداسې وخت تېرومه د عام اوزګار خیلو په شان. موږ ورته ویل نه، ته پردي شی نه هم خرڅولی شي، خو د یو دوو خبرو خیال ساته. یو دا دی چې چا سره بیه کې نو ډایرکټ ورته مه وایه چې دا زما دی، د دې ویلو ضرورت نشته، نه آنلاین والا تا نه تپوس کوي. ورته دا شي زه تا ته دستیاب کولی شم او دا شی به په دومره روپۍ تا ته پریوځي. پښتانه داسې وایي دا شی به درته په دومره روپۍ پریوځي، یعنې څه مطلب، دا به زه راواخلم تا له په دومره روپۍ درکولی شم، دا شي زه تا ته اویلیبل کولی شم. په خبر مې او زه به چې کوم دی دا تا ته فراهم کم. داسې خبرې کوه، پردی شی هم خرڅولی شي. تصویر ورکه وی دا شي زه تا ته درکولی شم، زه درته رسولی شم. نو هغه انسان او یا دې ته ویلی کېږي واده د بی، یعنی بیه ورسره مه کوه، د بیې واده ورسره وکړه. دې ته انګلیش کې ویلی کېږي یو وي اګریمنټ او یو وي اګریمنټ ټو سیل. یو وي باقاعده اګریمنټ کول، بس دا څیز مې درله درکو، نو کوم دی شی؟ خو اګریمنټ ټو سیل کولی شي، د سیل دپاره یو اګریمنټ کولی شي چې دا څیز زه تا باندې خرڅولی شم. اسانه پښتو کې مې درته ویلو، د انګریزي په الفاظو کې مې درته ویل، ځکه بعضې تعلیم یافته هلکان هغه په دې باندې پوهېږي. نو دې طریقې سره عزتمندو پردی شي هم خرڅولی شي او هغه کوم ځي کې ورکې، د هغې څومره پیسې کېږي، دا ټولې خبرې چې کوم جنګ جبړ بکیل معلوم و وزن معلوم او الی اجل معلوم، هر څه به باقاعده برابرې. نو بیا دې طریقې سره هم کولی شي. نو دې وجې نه عزتمندو دا جایز طریقه ده. په امازون باندې یا بل کوم یو داسې یو لاره وي، پلیټ فارم وي، یو ایپ جوړ شوی دی او په هغې باندې ته خپل څیزونه ورکولی شي، لکه دراز دی. او دغه رنګې بعضې ملکونو کې چې کوم دی، په ملیشیا کې خپل ایپ دی، چالې نوم ورځي. نورو ملکونو کې کوم ایپونه دي او مختلف چې کوم دي عزتمندو ایپونه ملکونو کې جوړ شوي دي چې ته څه شی خرڅې، د هغې تصویران یا هغه شی چې تا سره موجود وي هغه پې ورکوه، تا ته ګاک راځي. خو د دغه خبرو خیال ساته چې خپل شی د سره نه کم الفاظ به وي او چې خپل د سره بس ډایرکټ بیه کوه. اسانه طریقه ده، هر څیز خرڅولی شي. او دا الله رب العزت موږ او تاسو دپاره د نوجوانانو دپاره په کور ناس یو طریقه مقرر کړې ده. اکثر نوجوانان بیګا ما یو عزتمندو ملیشیا یو ویډیو کتل، یو هلک دی، تاسو به حیران شئ. هغه د اوزګار خیلو ته چې کوم دی او هغه کسانو ته چې کوم بهر ملک کې اوسېږي او په هغې باندې خرچې ډېرې دي، د پلار خرچه، د مور د ګولو او دغه رنګ عزتمندو د ټیبلیټس او د علاج خرچه ده پې، دغه رنګ خپل بچي دي ور په غاړه دي، هلته د خپل هوټل خرچه ده، د کمرې خرچه ده پې. نو هغه غریب ډېرې کمې پیسې دلته رالیږي. نو هغه ویلي چې بی تاسو د دې سره سره آنلاین باز کار کوئ، دا خو یو سهولت دی. او هغه یو عجیبه خبره کړې ده، ویل په ملیشیا کې سپیا کې هم خرڅېږي. څومره عجیبه خبره، موږ څومره سپک ګورو سپیاکو ته. اوس نن سبا څوک سپیا کې پېژنیم نه، د میخې د لید نه او د هغې نه چې کومې کونډې ورته څوک وایي، څوک ورته سپیا کې وایي، بله کومه ژبه کې چاله څه نوم ورځي؟ نه ورځي. ریشخان نه چې کوم دغه جوړېږي سپیا کې، هغه د روټو په شان باندې هغه بلیږي، په هغې باندې خلک بعضې کسان هغې ته خوشحالېږي، لکه لرګو باندې او هغه څیز باندې چې کوم پانچې کم خوراک پوخ شي د هغې خپل ذایقه وي، نو خلک هغه خوښوي. نو هغه ویلې ګوره دا پلانې الګ دی آنلاین د دومره زره روپو د صرف سپیا کې قرضې کړي دي. عجیبه خبره. نو زه خیر تاسو خو د سوټو کار نشئ کولی، اوس بیا چې مولي صاحب رانه سوټ مار جوړئ، خو زه او دلته داسې دومره نه دي. او دلته ډېرې سوټمارې ښځې وې، یو 10 کاله مخکې دغه وینو سرې او دغه علاقې کې به هغوی سوټې باقاعده او د هغوی به غټې دغه سپیکو باقاعده لوی داسې دغه به یې جوړې کړې وې، اوچت ګډونه به یې جوړ کړي او هغې کې به سپیکې پرتې وې. او بعضو باندې زکات هم لازم شوی و، ځکه د زرګونو روپو د لکونو روپو به ورسره پرتې وې. یو کاروبار ته هم سپک مه ګورئ عزتمندو. کاروبار چې کوم دی الله رب العزت نعمت پیدا کړی دی. نو آنلاین ته ځان له کار کوه، خو هغه شی خرڅوه چې تا سره موجود وي، یا چې پردی شی خرڅې نو په دغه شرطونو سې خرڅوه چې زه یې درکولی شم، زه یې در رسولی شم، او زه به چې کوم دی واده د بیې کوه، زه به یې درله درکم. هېڅ خبره نه، خپل پرسنټیج پکې بیا ځان له ساتلی شي. څیز دې واغېستو په 10، هغه څه دې بیه وکړله په 12 او 2 روپۍ درته پاتې شوي، پردی شی دې خرڅ کو، نور څه وی. نو د دې عزتمندو
دا طریقه مې درته بیان کړه. بل عزتمندو یو بعض ایپونه دي هغه ناجایز دي، هغه کاروبار نه دی. اوس ډېر ایپونه دي هغې کې شیز نه خرڅېږي، تا ته وایي ته پیسې راولېږه چې پیسې 15,000 50,000 لاک 2 لاک هغې کې مختلف چې کوم دی کټګرۍ نه وي چې ته پیسې ورولېږې نو تا ته هغه پیسې د والي او بیا تا ته څه ویډیوګانې راولېږي وایي دا ویډیوګانې لایک کوه او ستا د وجې نه چې بل کس راشي د هغې پیسې به موږ تاله درکوو. دا کاروبار نه دی. په پردي کاروبارونو کې ته څنګه پیسې اخیستی شي؟ کار ته کې څوک یې ملا له هم نه ورکوي، نو دا پکې دا کوم تیسمارخان دی چې تا له په پردي څیزونو کې ورکوي. خلک پلار له پیسې نه ورکوي، بچې کاروبار کوي پلار له پرسنټیج نه ورکوي. پلار کاروبار کوي زوی خوانه خوله نیولې وي هغه له پیسې نه ورکوي چې هغه ځان له دوکان واچوي. نو دا داسې دی پردی سړی ناست دی په امریکا کې او هغه ستا د وجې نه رالی او تا له خلک پیسې درکوي. ولې مامه شمېره درګډې. نو عزتمندو ساده الفاظو کې ته دا خبرې کوم، دا ایپونه دا در حقیقت دا کاروبارونه نه، دا د ملټي لیول کمپنۍ چې کوم دي او د هغوی چې کوم کاروبارونه دي دا په هغې باندې چلی، دا صرف اتار چړاو باندې چلی. اسانه خبره ده، دنیا کې د کرنسۍ خپل سټاک ایکسچینج کمپنیانې دي، بس صرف هغه دا کمپنیانې هغې ته ګوري د هغې مطابق تاله نفع درکوي، فرضي نفع. تا نه پیسې والي په دې پیسو باندې هغوی خپل کاروبارونه کوي، خو بس ګوري چې په دې میاشت کې ډالر څومره ښکته پورته شو د هغې مطابق تاله نفع درکوي. ستا د پیسو مطابق تاله نه درکوي، لکه شریک کاروبار دی ته وایي چې ستا پیسو څومره پیسې ګټلي دي او تا سره څومره پرسنټیج کړی دی، په کار ده چې همغونه تاله درکړي. کله هغوی د خپل جیب نه هم تاله درکوي ځکه ډالر خوځېدلی نه وي او هغه بین الاقوامي سطحې سره د کرنسۍ ریټونو کې څه فرق نه وي راکړي. تا دا ځان سره انګیج ساتي چې دا ما سره مصروف وي، دا ما نه ونه تښتي، د خپل ځان نه هم دله نفع درکوي. نو دا څنګه کاروبار شو چې نفع دې کړې نه ده او بل له نفع ورکوه؟ بل دا د عزتمندو دوی اصل کې دغه کمپنیانو والا هغوی ایډس چلی، هغوی اشتهارات چلی. نو تاله چې کوم د عزتمندو هغوی د هغه دوکانونو والا نه اشتهاراتو پیسې علي او تا ته وایي دا ګوره، نو هغه کمپنیانو والا دی له د دې دپاره پیسې ورکړي چې تاسو زموږ اشتهار کوئ چې دا ډېر چلیږي، نو زموږ سیز به پروډکټ به خلک ډېر ویني، نو موږ له به زموږ شی به خرڅېږي. نو دوی ورته ځوانان دلته په جومات کې او په کالج کې او په کور کې کېنولي دي چې بس مړه تاسو یې فرضي ګورئ، بس صرف ټک ورکوئ او پرېږدئ. نو دا خو مصنوعي طریقې سره پیسې ګټي، هغوی هم دوکه ورکوي هغه چاله. لکه مثلا زه تاله پرچې درکړم چې دا د بازار کې تقسیم کا، نو زه د دې دپاره ورکوم چې زما کاروبار خلکو ته ورسیږي او خلک ما سره کلاینټس او ګاهکونه انګیج شي، ما له بیا راځي. ته لاړې وروره روزانه هغه کور کې د 15-20 کسان دي، بس هغوی له هغه پرچې ورکې، بیا لږ ګنټه پسې بیا هغوی له ورکې، ګنټه پسې بیا هغوی له ورکې. نو ټیک ده. او چې زه راشم جي پرچې مې دله تقسیم کړې، څونه 1000 پرچې مې تقسیم کړلې، ستا اډورټایزمنټ مې وکړلو او مغه خپلې لور له خپل بچي له او هغه تا چې کوم په پیسو باندې کسان ساتلي دي هغوی له ورکې، نو د هغه غریب اډورټایزمنټ خو نه کېږي که نه؟ نو دا دوکه ده هغه سره. او ته پکې شامل یې، ته ورته غم مه کوه زه تیسمار خان ناست یم زه به د لا ویډیوګانې ګورم. هلکه څه کار روزګار نه شي کولی. نبي علیه السلام نه چا تپوس وکړو ای الکسب اطیب، کم یو کاروبار ښه دی؟ نبي علیه الصلاة والسلام وفرمیل عمل الرجل بیده، هغه کار چې انسان یې په خپل لاسونو کوي، خپل دماغ خپل لاس خپل خپې خرچ کوي، هغه کاروبار اصلي کاروبار دی. وکل بیع مبرور، او صحیح طریقې سره چې کوم کاروبارونه دي برکتي او نیک کارونه دي، هغه طریقې سره مال ګټل دقه صحیح کاروبار دی. د کلیک وال او پلانې وال دا څه نه دي. بل دې کې خطره دا دی عزتمندو اکثرې کمپنیانې وتښتېږي. تاسو ګورئ د مزاربت کاروبار شروع شوی، ډېر مفتیان عالمان پکې وو، نو ته به دې ته نه ګورې چې دا پټکي والا دی، دا قاري صاحب دی، فلانې، ته دې ته ګوره چې کاروبار کولی شي که نه، چې قاري صاحب دی خو امامتي ته یې مخکې که که نه، چې قاري صاحب دی الوا پلیټ ورته کېده یو صورت راته ووایه ختم وکړه، هغه خو دې دپاره دی. کاروبار دپاره خو خپل کسان دي، یا داسې قاري صاحب دی چې هغه باقاعده کاروبار کوي، مارکیټ کې دکان دی، آنلاین او یا دغه رنګې نور کاروبارونه کوي، تجربه لري، هغه له پیسې ورکړه. کاروبار عزتمندو دیانتداري غواړي، ظاهري شکل نه غواړي. کلین شي او کسبوي، بوټ سوټ کسبوي، ظاهري به مونځ او دس هم بعض وخت کې نه کوي، خو عزتمندو کاروبار کې به سولانې هغه روغ سړی پردی پیسې نه خوري هغه. نو هغه مونځ چې نه کوي د هغې خپله بې برکتي هغه ته میلاویږي، د هغه په پیسو کې برکت نه وي، خو ستا دپاره هغه سره کاروبار صحیح دی او ستا پیسو کې هم لږې بې برکتي راځي، خو نن سبا کم دی چې روغ سړی. نو چې پیسې درته حلالې میلاو شوې دا هم غټه خبره ده. په نن سبا برکتونو پسې مه ګرځه، چې اصلي پیسې درته حلال میلاو شوې دا هم غټه خبره ده، او چا دنه پیسې ونه والي نو دا هم لویه خبره ده.
نو داسې کمپنۍ وتښتېږي عزتمندو. نو دې وجې نه دغه کمپنۍ رجسټرډ نه وي. مه ورکوه دوی سره پیسې مه ږده او هسې کلیکونه ویډیوګانې ګوري. دا څه کاروبار دی؟ دا د سره کاروبار نه دی. هغوی فرضي نفع تاله درکوي، ستا د پیسو مطابق تاله نفع نه درکوي. دویم چې کاروبار کوي هغه خپل کاروبار تا باندې ویډیو ګوري، نو تا نه پیسې د څه شي الي؟ تا باندې خو یې کار وکړو که نه د خره په شان، په کار دی د دغې پیسې دله درکړي، نو دا تا نه پیسې ولې الي؟ پته ولګېده په دې پیسو باندې هغه خپلې مزې چرچې کوي او تا له صرف همدغه ایډز والا پیسې درکوي. تا چې کوم کار وله کړی دی او هغه هم د دوکې والا کار کړی دی، نو تا څه شی وګټو؟ نو د دې خبرو عزتمندو خیال ساتل پکار دي. عموما دا کمپنۍ ښه یو څه کوي بل څه. که دوی دومره ښه خلک دي ځان سره د عزتمندو یو عالم یو مفتي وساتي باقاعده آنلاین، او هغه نه د خلک تپوس کوي او هغه د هر بیه چې کوي، لکه څنګه بعضې بینکونه دي هغوی ځان سره شرعي ایډوایزر مفتیان ساتلي دي چې کوم یو دغه کېږي ټرانزیکشن کېږي او دغه رنګې کوم عزتمندو کاروباري معاملات کېږي هغه چیک کوي او بیا پاس کوي. نو دې طریقې سره عزت کول پکار دي. الله رب عزت یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، د یو بل مالونه په غلطو طریقو باندې مه خورئ. نو د عزتمندو دغه کاروبار نه دی، صحیح ده. د دغې څیزونو خیال ساتل پکار دي او پکار دا دی حکومت له پکار دي چې داسې ایپونه بند کړي، نوجوانان یې تباه کړه، غلطي طریقو سره هغه پیسې ګټي. نو جایز کاروبار د آنلاین کمپنۍ نو هغه مې هم درته بیان کو، دا مې هم درته بیان کو. اوس درته یو څو خبرې هم کاروبار باره کوم. قاري صاحب لږ اوبه راوړه. عزتمندو کاروبار دپاره یو څو خبرې یاد لرئ. نو او تعلیم دپاره او دغه رنګې د ترقۍ دپاره نوجوانان هلکان دي، تجارت ډېر لوی څیز دی عزتمندو. کم هلکان ماشومان دلته تاسو ګورئ اکثر ګور نوجوانان هلکان ناست دي، دوی ډېر ګناهونه نه کوي. د دې یو وجه څه ده؟ کاروبار تجارت ته الله دی کی دا د پیغمبرانو کار دی او د الله حکم دی چې تاسو بیه کوئ، کاروبار کوئ او د الله په حکم کې خیر او برکت وي. اکثر کم کسان چې پیسې ګټي دا نوجوانان هلکان، نو دوی اکثر ډېر غټ ګناهونه نه کوي. ځکه هغې باندې پیسې خرج کېږي او د په خپل لاس ګټلي، نو ده ته پته وي چې په دې باندې څومره تکلیف دی، ولې په دومره کار باندې، او نه دا ډېر روزګاري. په پردو پیسو باندې خلک چرچې کوي. کم سړی چې پلار پیسې ګټي او بچول یې همداسې ورکوي، دقه کسان ډېر رواني، ځکه هغه په دې پیسو باندې ځان ستړی کړی نه. نو کاروبار عزتمندو ډېر لوی څیز دی، خو د کاروبار دپاره یو درې خبرې پکاري چې کاروبار به یې ترقي څنګه کوي او څنګه به کوي. مختصر خبر، کاروبار څنګه کېږي عزتمندو؟ د دې دپاره به درې څیزونه په کار راولي. دماغ به یخ ساتي، ژبه به خوږه ساتي او خپې به په چکر کې ساتي، خپې به په حرکت ساتي. دا درې څیزونه چې څوک کوي د کاروبار مخکې کېږي. سوړ دماغ، غصې به نه کې، پریشر کې به زر نه راځي، ګاګ دی چې هر څه ویل په مخه دی ښه، که اخلې واخله که نه اخلې ماخله، هېڅ خبره نه ده. خو دا څیز دی او عزتمنو دماغ غصه کېږي به نه، کېدای شي شی د نه والي بل ځل به نه راځي او دا دماغ دا دکاندار ټینشني دی، دا جګړمار دی، نو داسې نه راځي. او دا شان ګاګ لم پکاري چې داسې نه کوي. ګینې دکاندار بر باندې سبا سودا نه خرڅېږي، ته به یې زر وره بل ده، ته به هم دماغ یخ ساتي، ګینې بیا به دله د کار شی نه میلاویږي. ښه په کار شی به دې وي، دکاندار له به لاړ شي، هغه وایي روکې که دا ټینشني دی، ګډې وډې وایي، ځه بچیه مخکې تېر شه، داسې کوي. نو او دویم ژبه به خوږه ساتي، ژبه باندې به شکرې ساتي، خوږې خبرې به کوي. او دریم خپې به په حرکت او په چکر ساتي. دا ځینې چې به ځای ناست دی، حرکت کوه، حرکت کې برکت دی. دکان ته لاړ شه او دغه رنګې مین مارکیټ ته لاړ شه، توک مارکیټ ته لاړ شه او د عزتمندو د هول سیل مارکیټ ته ځان ورسوه، غټ غټو ځایونو ته ځان رسوه، هلته نه مال راوړه، تا ته به ارزانه پرېوځي، روپۍ نیمې چې بازاره کې ارزانه خرڅې، ستا مال به ښه خرڅېږي. بس مونه دلته وایي نږدې میلاویږي اشنغرۍ کې او دلته نږدې میلاویږي په هغه کې نو فردوس کې، نه غټ بازار. ها یو انسان مصلحت په طور باندې وسې نه کېږي، غټ نشي تللی، بیا دلته نه هم صحیح ده. د بورې زویه څه خو بویه که نه، څه خو به کې، خو چې کوم انسان وس کېږي پیسې ورسره بیا داسې کار کول پکار دي. کوم انسان چې غوسه کوي او کوم انسان چې یخي، د دې درته یو مثال بیانو. دوه قسمه بوتلې په بازار کې میلاویږي، یو د پیپسي بوتل دی، د کوکا کولا بوتل دی
سیوانپ بوتل دی، ډیو بوتل دی، دا بوتلې میلاویږي، دا کیمیکلو والا چې کوم شربتونه دي، او یو د اوبو بوتل میلاویږي په بازار کې، منرل واټر دا میلاویږي. دې دواړو بوتلو کې ډېر فرق دی عزتمندو. دا د کوکا کولا بوتل داسې دی، ته به ځان نه د اوبو بوتل جوړې، بوتل خو هسې مې خو ځان نه د اوبو بوتل جوړ کا، او ځان نه چې کوم دی دغه د کوکا کولا بوتل مه جوړوه. د کوکا کولا بوتل مثال داسې د کوکا کولا بوتل چې لږ هم داسې وشړقې راوشړقې ویخوځې راوخوځې، او چې سر تې کولاو کړي یو پرش کوي، تاله دا ګیره برید دم ګنده کوي، خپل ځان هم ضایع کوي، هغه بوتل ضایع شي، لاندې ته پرېوځي. او د اوبو بوتل ډېر شړقوه شړقوه، سات پسې چې کولاو کړي اوبه یې په ځای پرتې، لږ شان زګ پکې راشي، خو چې څنګه دې هغه کولاو کړي یو څاڅکې اوبه هم دې بار نه پرېوځي. نو د ټینشني مثال، د غوسناک دکاندار مثال د کوکا کولا بوتل دی. کله چې ګاګ هم همداسې لاړ شي، د ګاګ نه دکاندار هم همداسې پاتې شي، او خپل ځان هم ضایع کړي، بیا یو کاش مړه چې دا ګاګ سره همداسې خبرې نه کولې، یار لاړې اوس هغه د ده په شان ګاګ هم نه راځي. داسې کار مه کوئ عزتمندو. نو غوسه سکا، نبی علیه السلام وایي بهترین پهلوان هغه دی، هغه نه دی چې بل سړی راسملی، هغه سړی دی چې خپل غوسه سکي. بېجا غوسې مه کوه، دا خو عبادت دی، عبادت کې به غوسې نه کې. چې سړی ګډې وړې خبرې کوي، مال پې مه خرڅوه، خو بده رده ورته مه وایه، ځکه سبا بیا راځي وایي یار ډېر ښه سړی دی، ما ورته خبرې مو کړې وي، سړی راته غلی پاتې شو، بیا هم تا نه سودا کوي. نو ځان نه به داسې نه جوړې عزتمندو. نو چې کوم انسان پسې خلک خبرې کوي، هر چا پسې خبرې کېږي، قلارې پسې خبرې کوي. نو جوان هلکې پلار د پسې خبرې کوي، ته لوی خرې، نو ځان نه به کوکا کولا بوتل نه جوړوي چې پرش وکړي او د پلار دغه وکړي، قلارې دې لګوي، ملګری درته لګوي مړه ته خو ډېر بې غیرته سړی. دوکاندار درته وایي چې مړه دا سړی نشي مخکې کېدی، او بل سړی څه وایي مړه داسې ځان ښیي، مړه ده دا ځان نه چې ښه جوړ کړی دی که نه، دا هسې ریاکاري کوي، دا خلکو سره چې ښه کوي که نه، د ده نیت صحیح نه دی، دا هسې ریاکاري کوي، او قسم دی چې دا به په دې کار باندې دی نیک کار باندې خو دی نیسي. دا ستا باره کې خلک رایې لري، قلارې دی وایي کم کم له به جواب ورکې، خپل غوږ بند ساته. چا نه چا تپوس وکړو دا دوه غوږونه ولې پیدا شوي، وایي دا یو د اورېدلو دپاره او دا بل د ویستلو دپاره. که یو غوږ وی نو دا خبرې به دې ټولې په دې دماغو کې جمع کېدې، نو خرابولی به، نو به د ویستلو لاره د سره شته، قلارې هوا ده، قلارې دی کوي. نو د دې وجې نه ځان نه به اوبه جوړې کړي. څوک به هر سر څه وایي، ته د هغې پروا مه کوه او شور مه کوه، اوبه په خپلې باندې لارې جوړئ. اوبه یو ځای کې واچوه، څنګه چې یو ځای کې ورته لاره میلاویږي په هغه ځای کې لارې وباسي. دقه رنګې د اوبو په شان په ارام کار کوه، شور مه کوه، زور کوه، شور مه کوه، زور کوه، کار کې محنت کوه، شور هم ما دا وکړه ما دا وکړه، هغه دا وایي فلانې دا وایي، زور کوه. اوبه چې زور کوي په خپله باندې لارې جوړېږي. اوبو ته چا ویلي چې دا لاره ده، خو به چې لږ زور وکړي خاوره لرې شي، بس لاره ځان لږ وري هلته ورشي، بل ځای ته ورشي، بل ځای ته ورشي، هر ځای ته اوبه ځان رسوي. نو دې وجې نه عزتمندو تاسو ګورئ که نه چې کوم خلک غلا کوي او غله دي، هغوی د خپل باطل کارونو دپاره څومره سوچونه او څومره کارونه کوي. نو ته د خپل نیک کاروبار دپاره، د مدرسې دپاره، د سکول دپاره، او د خپل امامتۍ دپاره، او دغه رنګې د خپل کلاس دپاره، هر انسان دپاره په دې کې سبق دی، تاله د هغې نه زیات محنت پکار دی. نن سبا غله او باطل خلک هغه ډېر خواري کوي، او دا نیک عمله خلک چې کوم دي دا ښه ناست دي وروره لاس په نامه باندې. نه، محنت کول پکار دي. یو غل الوک وګوره، هغه دا غله کم کم سوچونه کوي، کم کم طریقې کار کوي. یو الوک غلو هغه یو ځل پولیس ونیولو، قید یې کو، حوالات کې یا جیل ته ورسو. د پلار یو زوی و، هغه پلار ورته خط ولیکلو، ویلې بچیه ته خو جیل ته لاړې، او زما خو دلته دا پټي دي، او د دې یوي به څوک کوي، د پټي خاورې به څوک راوباسي، او په دې کې به تخم څوک اچوي. بچیه زه خو دې غلا دې کوله او لاړې ګیر شوې، او زه خو دې ډېر زیات مشقت سره مخامخ کړم، زه به اوس څه کوم. نو ازوی ته چې هغه پولیس والاو خط ورکو، نو هغه چې ولوستلو نو ډېر زیات خفه شو. نو دا یاد لري د انسان بدن که قید هم وي، بدن دې قید دی، دماغ خو دې قید نه دي که نه. دې هلک سوچ وکړو چې هلکه زما دا پلار ډېر خفه دی. نو یو خط یې ورته ولیکلو، ویلې بابا پام کوه، ګورې پټي سره کار ونه لري، او پټي کې یوه ونه کې، او د پټي خاوره رابار نه کړي، دې پټي کې هغه زما د غلا څومره سامان چې کوم دی همدې کې مې پټ کړی دی. نو د جیل حوالات نه چې کوم خط راځي دا پولیس والا ګوري. نو هغه پولیس والا چې وکتلو چې راشه کې راځې، هغه مال خو یې ټول چې کوم دی په پټي کې خیر دی.
نو هغې کودال یو بیلچې راواغستلې او هغه پټې لټ په لټ کو. په هغه پټې چې ټولو کیدای شي دې ځای کې کیدای شي دې ځای کې ټول پټې ښه مزېدار هوار کو او بارې کو خاورې دا کړه. چې ویې کتلې هېڅ شی هم پکې راونه وتو. واپس لاړ. دې پلار چې کوم دی د دې بچي بل خط ولیکلو. ویل پلاره زمونږ په وس او په طاقت کې دومره وه پټې مې دلې په پولیس والو باندې یې وکړو بس نور تخم پکې تا چوه. موږ د سره دومره مدد کولو زموږ د وس مطابق دومره وه دومره غټ کار مې دله وکړو او تخم خو آسان دی بس اوله پکې بس انشاءالله اوس به دله وده کوي. د دې مطلب دا دی چې غله خلک غلط خلک د خپل کاروبار دپاره او غلط ذهنونه دومره جنګي او دومره کارونه کوي او د بل مدد کوي. تعالی الله ښکلی دماغ درکړي دی ښکلی تجارت یې درکړی ښکلی علم درکړی دی خپل لوی ایجوکیشن دی لوی ماهر لوی عالم لوی عزتمندو هوښیار سړی خپل دا ښې ښېرا خلکو سره شیر کا خلکو ته ووایه خلک پویه کا. ګوره موږ په منبر باندې ناست دي تاسو ته د تجارت چل ښیو او دا موږ عبادت ګڼو. تجارت کول عبادت دی او ډېر نوجوانان الحمدلله ماته وویل وایي ستا د خبرو د وجې نه زموږ د دکاندارۍ سره زړه ولګېدو. نو د دې مور او پلار به موږ ته څه دعا کوي. زموږ د مولیانو ژوند ولې ښیي موږ یو گفت وکړو یو خبره وکړو زموږ پې خپل عمل وي او که نه خو یو بل انسان پې عمل وکړي نو الله د هغه ثواب هم موږ ته رارسوي د هغې د وجې نه زموږ په زړونو کې خوشحالي. او تاسو غم ولې وي تاسو سره پیسې ښه ډېري خو د بل ښه نه غواړئ نو دی وجې نه الله تام نه خوشحالی. چې ته د بل خوشحالي نه غواړې نو خوشحالي اصل کې الله پیدا کړې. الله وایي زما پیدا کړی شی دی او ته نه تقسیمې ظالمه په پردي څیزونو کې هم ته کنجوسیه کې نو الله هغه ستا حصه هم پکې لږه راکمه کړي. وایي ته خو یاسې هم نه تقسیمې موږ تاله ډېره د دې دپاره درکړې چې په بچو باندې په ښځه باندې ګاونډیانو باندې د ځان نه ښکته خلکو باندې هغوی له مشورې ورکړي هغوی سره ښه کار وکړي نو د دې دپاره درکړې. عزتمندو تاسو ګورئ خلک څه کارونه کوي د دروغو دپاره او موږ او تاسو ښه کارونه نه کوو. دې سیاسي خلکو ته تاسو ګورئ څومره دروغ وایي د خپل ووټ دپاره صرف د خپل کاروبار دپاره خپلې مدرسې دپاره خپل جومات خپل سکول خپل کالج دپاره خپل سټډي دپاره سوچ نه کوي. سیاسي خلک څومره دروغ وایي. یو سیاسي سړی یو لیډر لاړی یو علاقې ته او هلته خلکو ته وویلې چې زه به تاسو له دا ځای شنه باغونه کم او زه به تاسو له دا وکم او زه به دا وکم او که یقین هم نه راځي نو وایه ستاسو څه مسایل دي چې اوس یې دله په دې زیب کې پوره کم. خلک ویل افرین او شابسې داسې ډټ کر هغوی دروغ وایي که نه چې په هغه دروغو باندې به ستا سوچه د رښتیا او یقین راشي. کله ناکله پې هغه د لیډر هم په خپل ځان باندې یقین راشي دومره دروغ یې ویلي چې هغه ته په خپله ځان تیسمار خان ښکاره شي. د تابعینو د صحابو زمانه کې یو کس ماشومانو به تنګو نو چې تنګو نو هغه ورته ورځ ویل ورشه هغه پلاني صحابي کور کې خیرات دی نو پخوا به د خیراتونو پسې خلک ډېر ګرځېدل ځکه دا به ډېر وخت پس خلک غریبانانو نو ټول ماشومان هغه کور ته روان شو. چې د دې ماشومانو ته کو د دا مور پسې روان شو. چا ورته ویل لکه ته څه کې وایي یاوې دا ماشومان داسې په اتفاق باندې روان شو کېدای شي په رښتیا خیرات دي. یو لطیفه تاسو اورېدلې ده یو کس بل ته ویل که جومات ته راځه وایي وریجې پخ کړي دي بل ورته وایي صحیح خبره کوه داسې نه چې مونځ هم را باندې وکړي جومات ته مې هم بوځي او وریجې هم نه. نو داسې طریقې سره به خلکو ته دغه کې یو انسان له خپلو بچو له خپلو کسانو له یو څیز سره شوق پیدا کړي. نو هغه سیاسي سړی وایي وای کم کم مسایل دي ستاسو. یو بابا پاسې ته ویل بچیه زمونږ په دې علاقه کې اسپتال نشته ښه ډاکټران نشته غم مه کوه بس موبایل یې راوسو هلو فلانې فلانې ډپارټمنټ 15 ډاکټران راولېږئ چې دې هفته کې دننه دننه راورسېږي او چې کار وشي دلته ډېر ضرورت دی دا زما علاقه ده دا ډېر ښه خلک دي دوی ټول ماله ووټ راکوي. بابا ته وایي وایه دویمه خبره څه ده بابا ورته وایي بچیه زمونږ په دې کلي کې نیټورک نشته دی د دې دپاره هم زه کار وکړه. اوس پوه شوئ که پوه نه شوئ یعنې مطلب دلته خو ټلیفون کار هم نه کوي او دا په ټلیفون باندې اډر ورکړو نو د کوم ځای نه به دا شی راځي. وایي کوڼ سړی نه دا دوه پیرې خاندي ځکه یو ځل خلکو سره وخاندي پوی خو نه بس خلکو سره وخاندي او دویم ځل چې خپله پوی شي نو بیا خاندي ښه دا خبره داسې وه نو تاسو کې اوس هم لا بس کسان نه دي پوی. نو بهرحال عزتمندو داسې کارونه کېږي. الله چا سره ظلم نه کوي. الله هر سړي دماغ ورکړي خو چې دی تاوی را تاوی حرکت ورکوي. وی داود علیه السلام له یو ځل یو ښځه راله ورته ای د الله رسوله الله ظلم کوي ورته نه الله خو ظلم نه کوي چا سره. وی په ما باندې خو الله ظلم کړی دی. وی څه ظلم یې د باندې کړی دی. وی د الله په هر کارونو کې حکمتي. وی ما ته خو حکمت نه ښکاري ما ته خو ظلم ښکاري زه غریبه ښځه یم خاوند مې مړ دی او زه چې کوم دی د وړۍ نه
تارونه او رسۍ جوړوم بیا هغه هفته دوه هفتې کې تیاري شي هغه ځان سره چې کوم دی په ګټلۍ کې واچوم بازار کې خرڅوم نو یو ورځ مې ډېر تارونه جوړ کړي یتیمانان بچي دي را سره خاوند مې نشته دی په خپله کار کوم او هغه ګټلۍ مې لږ ساعت چېرته کېغوستله مارغه رالی هغه ګټلۍ رانه اوچته کړله ویې تختوله نو زه غریبه ښځه یم زه اوس به څه کوم بېګا یا پرون را سره داسې چل شوي یا بل ورځ داسې شوي دي زه به اوس کومه زه دا ظلم نه دی داود علیه السلام فیصله کوله دا د واس په کتابونو کې لیکلي دي وایي په دې دوران کې یو څو نور کسان رال چې رال نو هغوی داود علیه السلام تپوس کو ده به فیصلې کولې قرآن کې م راغلي د ډېرې ښې فیصلې به کولې دله الله رب وفصل الخطاب دله الله د فیصلو ډېر لوی الله رب العزت دله حکمت ورکړی نو یو څو کسان نور رال هغې ته یې لکه څه چل دی هغې ویلې جي موږ څه پیسې صدقه کړي دي او نظر کړي دي نو دا پیسې موږ مستحق کس له ورکوو دا په مستحقینو باندې دا تقسیم کوي پخوا به خلکو حکومت ته دا څیزونه جمع کول ځکه حکومتونه ښه وو هغوی به ته به کسان یو کس معلومو نوم به یې لیکلی فلانې ځای فلانې هغه به ترتیب سره به خرج کول زکاتونه به حکومتونه ورکول د خلکو نه به یې اخیستل نو داود علیه السلام ورته چې ښه صحیح ده خرج به یې کړو خو دا پیسې صحیح دي حلالې دي حرامې دي او څنګه هم ګټلې دي او ولې تاسو په دې صدقه باندې داسې زړه مو ته وشو رغبته مو شو هغه ویل عجیبه کار وایي موږ کښتۍ کې ناستو یو څو سوداګرو سودا لتلو خپل کاروبار لتلو وایي د کښتۍ یو څو لرګي چې کوم دی ټقار شروع کړو ماتېدل چې ماتېدل نو بس په موږ باندې خو را پرېوته که دا کښتۍ لرګي اوس مات شو نو بس موږ خو لاړو بس د دریاب صدقه به شو نو د دې وجې نه موږ ټولو کاروباریانو د صدقې نظر وکړو چې یا الله که چېرته موږ د روغ د دې نه خلاص کړو نو موږ به چې کوم دی سل درهمه ورکوو ستا د رضا دپاره وایي چې څنګه هم دا دعا وکړه بره اسمان ته م چې وکتلې وایي یو پرنده را روانه وه یو باز یا پرنده وه د هغې په لاس کې یو سور رومال و هغې را لړه کړو نو چې هغې را لړه کړو هغې کې همدغه د تار ګونجۍ پکې پرتې وې وایي په هغه تار باندې چې کوم دی موږ خپله هغه کښتۍ وتړله او هغه م پې بنده کړله یا هغه رومال هم سوري موري کې ورکړو چې څه طریقه وه هغه مطابق مو وکړلو الله رب العزت موږ بچ کړو د غیبي مدد د وجې نه اوس موږ راغلي یو موږ هغه صدقه تا سره جمع کوو او هغه ښځه هلته ولاړه وه چې الله رب العزت ظلم کړی دی هغه ښځې ته داود علیه السلام وایي وګوره زما الله څومره رحیم او کریم دی الله په انسان باندې حالات چې راولي د هغه د ترقۍ دپارې راولي او الله د هغې پوره بدلې ورکوي ته وګوره تا به د هغه نه د سوتلو نه او دا غتار نه څه پیسې ګټلې دا ټولې پیسې ستا شوې هغه ټول سلګونه درهمونه یې ورکړه هغه ښځې له ویل دا ستا شو او الله تعالی پوره بدله او د هغې نه زیاته بدله په دنیا کې درکړه نو چېرته هم د تکلیف نه عزتمندو مه خفه کېږئ تاسو ګورئ که نه په کوم اس باندې چې انسان ناستي جنګ دپاره د منډې دپاره نو دا انسان دا مالک لګې دی دې اس له تکلیف ورکوي ځکه په هغې تکلیف یې که دغه منډې وایي د هغه نه خولي وځي د هغه خپې خرچ کېږي هر څه کېږي او هغه اس چې کوم دی په دې باندې سره پوهېږي نه چې ګټه څه ته وایي او بیلات څه ته وایي اوس دا ریس کې لګی دی او ته ته منډه کا په چابک کې هم وایي او منډې موله ورکوي هغه غریب د دې نه خبر نه دی هغه صرف دې ته خوشحاله دی چې زما مالک په ما باندې سور دی دا چې ماله دا تکلیف راکوي خیر دی را دي کي زما مالک ته به خوشحالي میلو شي د خپل مالک د خوشحالۍ دپاره وي دقه شان الله رب العزت عزتمندو په انسان باندې الله زمونږ مالک دی په انسان باندې چې کومه تکلیف راولي څنګه چې د اس مالک اصل تکلیف ورکوي د هغه د ګټلو دپاره هغه اس ته لوی ایوارډ میلو شي دا هغه پلانې اس ته دومره مسابقې او ریسونه د ګټلي دي د هغه اسم وګټي دقه رنګې الله مالک خپل بنده له چې کله تکلیف ورکوي هغه د ګټلو دپاره ورکوي چې د ده نه تکړه اس جوړ شي دا بیلات ویني دا ګټه وویني او دا هم خوشحاله شي او زه به هم خوشحاله نو د تکلیف نه عزتمندو مه یارېږئ انشاءالله خپل محنت خپل روزي او دا څیزونه به کوو که نه د دې سره د الله د دین دپاره وخت د تبلیغ دپاره سیروزې دپاره وخت د جومات د درس دپاره وخت د غریبانانو د مدد دپاره وخت او د حق د نفاذ دپاره چې په دین اسلام په دنیا کې راشي زموږ ملک کې راشي د دې دپاره محنت دا ټول کارونه به کوو که نه انشاءالله اذان وکړه خارج